نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم. سورة بقرة ذم پارات و سوا سلور دیشتم نمبر آیت دی. دادی آیاتونو دا مخی آیاتونو سرا ربط او مناسبت دادی چی پا مخی آیاتونو کی عدت دا حیات بیان شو چی خاون جواندیوی او زنانت طلاق ورکی او پدی آیاتونو کی عدت دا وفات ذکر کیگی چی خاون وفات سی او زنانا عدت تیرے نو محکم ذکر دا عدتو پدی آیاتون کے ہم ذکر دا عدت دی. دا آیتی کریمان ناسخ دی درستو راتلن کی 270 نمبر آیت دا پارا ابتدا کی مسرداوہ کہ خاوند وفات شي نو خزبا یو کال غم او خفگان دا عدت تیرے لیکن بیا دا مسئلہ منسوخ شوا کہ خاوند وفات شو او زنانا حاملہ نوی نو دا زنانا با دا خاوند دا وفات نباد 10 رضی او سلور میاشتی عدت تیرے کدا میاشتی پشورو کی خاون وفات شو نو زنانه با 10 رضی او سلور میاشتی اسلامی عدت تیرے اسلامی میاشتی قمری میاشتی او کنا دا میاشتی شورو نوا نبیابا دا زنانا یوسل 10 رضی عدت تیرے یعنی سلور میاشتی دا 10 رضو او دبل میاشتی 10 رضی یوسل 10 رضی سلور میاشتی یوسل شل او 10 رضی جدان یوسل 10 با عدت تیری دی عدت پا دوران کی دا زنانم خوشبون استعمالی دا زنانم رانجن استعمالی دا زنانم نکرزی او د دین علاوہ زیب و زینت با دا عدت پا دوران کی دا زنانا نکی تمام مسلمانان و تر زنانا پریز ہوئی خاون چی وفات سی او خز عدت تیرے ہوئی دا دی زنانا پریز دی پا دی دوران کی بدا عدت تیرے خدا کور ببی ضرورت نزی ضرورت سے دی مثال دا دی دا خوراک سکاک یو زیر ضرورت شو او 100 کروڑون کی نشتا نو دا بہر وقتی شی یا مثال دا سی بیمار شوا چی دا ڈاکٹر ضرورت تی مجبورے تحت دا زنانا بہر وقتی شی غم خادی کلیولس بیمار پرسی وغیرہ دا بپدی عدت کی نکے بیا چکر دی زنانا عدت پورا شو او دا زنانا دا شریعت مطابق بلزیب و زینت کئی یا چاسر دا نکاح متعلق خبر کئی اولیاء دا دی میت دا با نمن کئی اغیب پدیبان پابندی نلگئی چی تا بزیب و زینت نکی یا دا نکاح متعلق بچاسر خبر نکی تا پابندی با نلگئی ورپسی دیم آیت کریمہ کی
دا خزا پاک تشو خاون وفات شو نو پدی دوران کے سلور کارون دی چی پدی کے دو جائز دی او دو ناجائز دی دو کارونا چکم جائز دی خاون وفات شو کسوک وقت اشارتن دا نکاح متعلق خبر کی نکولی شو اشارتن دا سی تعریض یرزما کوشش دی او نیکا صالح بی بی چتاو کما او دا زنانا پیشی چیزم نیکے موکی دیشی ماسر نکو کی دا سا شریعت صحیح او یا پخبل زرکی دا سڑی دا خبر پٹکی چی عدت تیر شی زمور سر نکو کما دا صحیح او دو چیزوں نے چدا ناجائز دی دا عدت پا دوران کی یو دا چی ورزی چی عدت دی تیر شی مزمد رسر نکاح اکر وعدہ دا نکاح او دیم دا عدت پا دوران کی نکاح عدت لا شروع دی و بالخاون ورسر نکاح کی ندا دوکار ناجائز دی عدت پا دوران کی نکاح نکی اللہ پاک فرمائی کچھر تاسو عدت پا دوران کی دیس رکم قسم خبریو کی زبانی باندے خبردار ہے دا عدت پا دوران کی دوادی دا نکاح او دا انعقاد دا نکاح نظام وساتی دا دی نظام بچ کے اس دا عدت پا دوران کی نکاح کی گیا او پھر نکی گیا اسلام کوئی دا عدت پا دوران کی نکاح نکی گیا اگرچہ زمانگا وزیر اعظم سے ہم غالباً دا عدت پا دوران کی دی خود سر نکاح کرنا بل خاون نے لا عدت پورنو اور نکاح کرنا خو مسئلہ دے اسلام دا چی دا عدت پا دوران کی نکاح نکی کہ دا عدت پا دوران کی نکاح اشورا دا بدا قرآن کریم خلاف عدت چکر تیر شو نو کدا طلاق عدت بھی زنانا پاکشی اول خاون نے مسئلہ ختم شی بل خاون ورسر نکاح کولی شی او که زنانا خاون وفات شی دا زنانا دا غم رزی تیر شوی نو کبل خاون نکاح کی کولی شی عدت پا دوران کی نکاح دا قرآن نا خلاف دا اسلام خلاف کا دے چے سو کم کئی نا اللہ جل شانہ فرمائی والذین یتوفون منکم او خاوندان چی دی وفات چیستا سنا ویذرون ازواجن و بی پریک دیخبل بی بیانے یتربسن بی انفسهن دی بے انتظار کی پخبل زانن باندی 4 اشہر و 10 سلوش میاشتے و لسرزی خدا کا زنانا چی حاملی نوی کپا گیڑے بچی وی نو دا دی عدت بچی پیدا کی دل وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ او که زنانا وینزوی نو دا دی عدت بعد ازاد پر نیموی دا دی عدت پر 2 میاشتی او 15 ورځې وچ ازاد زنانوی غیر حاملہ دا دی عدت دلتا ذکر شو چی لسرزی او سلور میاشتی فَإِذَا بَلَغْنَا جَلَهُنَّ پسار کلچی دی ارسی کی اخبر مدی دا نیٹی دا عدت دا اخبر نیٹا دا عدت تورکی فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ پس اس گنانشت پتا سباندے وارثانو دا دین مڑی فیما پاغسکی فعلنا چکوی دا زنانا فی انفسهن پبارا دا اخبر زاننو کی بالمعروفی دا شریعت مطابق اخبر زیب و زینت کی نکرج رنج وغیرہ لگئی اچھا صدا نکاح خبر کئی تاسو پدے کی گناہگار نہیں واللہ بما تعملون خبیر او اللہ پاک دیستا سو کا عمل مباد خبردار ولا جناح علیکم او اس گناہشت پتا سباندی فیما پاسکی عرضتم بھی من خطبت النساء
چې تاسو تعریضو کې اشارو کې پاګه سره د پیغام د نکاح د زنانو ته او اکننتم فی انفسکم یا د نکاح دا خیال تاسو پټ کې په خپل ظلم کې علم الله الله پاک وی انکم بشک تاسو ستذکرونهن زرد چې تاسو بیان کې دې ته پیغام د نکاح ولکن لا تواعدوهن لیکن تاسو وعده مکوئ د دې بیانو سره سرن په پټه باندې چې عدت دې تیر شي زبدر سره نکاح کوم تاسو مکوئ الا ان تقولوا قولا معروفا مگر دا چې تاسو وایي دې ته وینا صحیح وینا سو اشارتن او یا د دین علاوه پزر کې تاسو خیال ولا تعزموا عقدة النکاح او تاسو اراده مکوئ د تړلو د نکاح د عدت په دوران کې حتی تر دې پوری یبلغ الکتاب اجله چې ورسیږي د دې عدت خپل نیټې ته وعلموا تاسو پوښئ ان الله يعلم ما في انفسكم چې الله پاک پیږي په سبان دې چې تاسو په ظلم کې دي فاحذروه پس تاسو ځان بچ کی داغه په دنیا کې د واقع کولو په وخت عدت کې وعلموا تاسو پوښئ ان الله غفور حلیم چې بشک الله پاک بخون کې حلیم او بردبار ذات دی واخر